बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकेंड ईयर चैप्टर 12 इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की नन यो अहम टॉपिक फैक्टर्स ऑन विच इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस डिपेंड कताउस्ते दी प्रीवियस लेक्चर के मुंगा पर डिटेल बानी एक्सप्लेन करो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस चागा दाव चिकला कंडक्टर तमुंगा सोर्स यानी बैटरी कनेक्ट को पर रिजल्ट की इलेक्ट्रॉन मोशन स्टार्ट की और दغه कंडक्टर एटमونه या मॉलिक्यूल्स مخې ته راځي او دغه فری الکترون با د موشن نه منع کوي دغه ته موږ ویلو الکتریکل ریزिस्टेंस موږ دا ویلو چې د اوهمز لا مطابق د ریزिस्टेंस فارمولا دا R is equal to V divided by I voltage divided by current موږ دا ویلو چې موږ د یو کنډکټر کې د voltage او د current نه دغه د نیچر مطابق په یو خاص ټمپریچر باندې صرف دغه ریزिस्टेंस معلومولای شو خدا مونږ ویلو چې دغه کنډکټر ریزिस्टेंस په وولټیج او په کرنٹ ډیپند نه کوي دا مونږ ویلو د وولټیج او د کرنٹ ریشو ده که وولټیج سیوا کیږي کرنٹ به سیوا کیږي که وولټیج کمیږي کرنٹ به کمیږي البته د دغه کنډکټر به ریزिस्टेंस ریمین کانسټنټ نو که تاسو وګورئ مونږ ویلو نن زموږ مین ټاپک دا دی فیکٹرز اپان وچ ریزिस्टेंस ډیپند څنګه ما تاسو ته وی as we know that resistance of a conductor is equal to voltage divided by current हम परून په previous lecture کې په detail explain کړی دی resistance not depend on voltage and current وجه سوا voltage increase current increase voltage decrease current decrease resistance remain constant نو نن کوېسچن دا دی چې په وولټیج او په کرنٹ باندې د یو کنډکټر ریزिस्टेंस ډیپند نه کوي نو what are the factors on which it depend نو په کم فیکٹر باندې دا ډیپند کوي نن موږ هغه په ډیټیل باندې ایکسپلین کوو دوی چې کله ایکسپریمنټس وکړل نو زموږ مخې ته څلور داسې فیکټرز رالو چې په هغې باندې د یو کنډکټر ریزिस्टेंस ډیپند کوي موږ په ډیټیل هر یو explain ko experimentally it is observed that first resistance of a conductor ya wire is directly proportional to its length only factor da de which is sumra munga de conductor length seva ko dumar badaga sara daga resistance seva kigi waswaja sada ha da bayat satu कजता तेम ची रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ ऑफ द कंडक्टर नो याद बसातो په دې کیس کې موږ نور فیکٹرز فکس ساتو مثال په تور د کنډکټر ټمپریچر با سیمی د دواړو کنډکټر نیچر به سیمی ټمپریچر به سیمی ایریا اف کراس سیکشن تھکنس به سیمی صرف موږ یو خبره به په ډیټیل ایکسپلین کوو په ډیټیل چې چا لینث سیوای دا غو ریزिस्टेंस سیوای د چا لینث کمی دا غو ریزिस्टेंस کمی تاسو ډایګرام ته وګورئ دا نو سره دوه وایرز دي سیم نیچر دی فار ایگزامپل کاپر تھکنس هم سیم دی ټمپریچر به هم سیم صرف یو مسله دا د لینث کم دی او د لینث سیوا دی تاسو د ډایګرام ته وګورئ کدا الکترون روان دی او دته لګ لینث پرووایډ دی نو دته به لګ اپوزیشن لګ اټمونه لګ مالیکول مخې ته راشي ایز ا منکون کې مطلب ایز ا ریزिस्टेंस خو کته وګورئ نو دا الکترون چې کله دته لانګ پات دی نو دته به ډیر اټمونه یا ډیر مالیکول مخې ته راځي نو څه مطلب چې څومره لینث کمی دته به لږ ریزिस्टेंस مخې ته راځي چې څومره لینث سیوای دته به زیات ریزिस्टेंस مخې ته راځي نو مسله دا شوه چې ریزिस्टेंस is directly proportional to length of the conductor تاسو دا سیم په ذهن کې ساتلی شئ د دې کنډکټر مثال د روډ شو په دې کې دا اټمونه یا مالیکول چې مخې ته راځي د مثال د جمپونو شو نو چې څومره وړوکې لږ روډي نو لږ جمپونه به کې مخې ته راځي دې ګاډو ته ګاډي پکې روان دي دا فری الکترون دي او که فرض که اوږد روډي نو په دې کې به دغې ګاډي ته په ډېر تعداد کې جمپونه مخې ته راځي نو مطلب لانګر روډ مور نمبر اف اپوزیشن مور نمبر اف جمپس البته شارټر روډ چې کله لینث کمی نو په لږ تعداد کې به ورته مخې ته راځي تاسو د دې سیم یاد ساتلی شئ
که لینث کمی ریزسټنس به کمی، که لینث سیوای ریزسټنس به سیوای. نور پیرامیټر چې هغه نیچر دی، هغه ټمپریچر دی او هغه د تھکنس دی، دا ټول فیکټر به نور کانسټنټ دي. د دې خبرې مقصد دا شو که په ام سی کیوز کې راشي لینث انکریز 2 ټایم نو ریزسټنس انکریز 2 ټایم، لینث ډیکریز 3 ټایم نو ریزسټنس ډیکریز 3 ټایم. سیکنډ فیکټر. دویم فیکټر دی د دې وایر یا د کنډکټر تھکنس کم دی که سیوا دی. البته لینث اوس به لینث ټمپریچر او نیچر سیم ساتو، صرف به د تھکنس ایکسپلین کوو چې د څومره د تین دی که د تیک دی، د هغې مطابق به موږ ریزسټنس ایکسپلین کوو. کله چې دوی ایکسپریمنټ وکړل ریزلټ دا دی resistance is inversely proportional to area of cross section of conductor या wire. For example, resistance is inversely proportional to area of cross section. मतलब ही सर का cross sectional area कम है resistance बसेवाई, का area of cross section सेवाई resistance बकमी. कथा सुधी diagram तो गोरे दा दो wires दी, nature is same दे copper length is same دی، ټمپریچر به سیم وي، صرف یو مسله دا تین وایر دی او دا تیک وایر دی. که تاسو د ډایګرام ته وګورئ، که تاسو وګورئ په دې تین وایر کې چې د کله دی را روان دی نو تاسو وګورئ نو دلته د فری الکترون ته ډیر کم سپیس پرووایډ کیږي چې دنه بچ شي، مطلب اپوزیشن به ته سیوا پیش کیږي. د د په مقابله کې تاسو دې وایر ته وګورئ چې د کومې کراس سیکشنل ایریا سیوا ده نو دې الکترون ته ایزیلی پات پرووایډ کیدی شي چې دنه په یو سایډ باندې اوزي. زما د خبرې مقصد دلته به دته ډیر کم ریزسټنس راځي ایز کمپیر ټو دیس ون. ولې د ایریا کراس سیکشن سیوا ده نو دته به مطلب ډیر کم اپوزیشن مخې ته راځي، د ایریا کراس سیکشن کم ده نو دته به ډیر زیات اپوزیشن مخکې راځي. که په ډیلی لایف کې تاسو وګورئ دوه روډونه دي په یو لینث کې دي، خو یو چې دی مونږ وایو که نه هغه وایډر روډ دی، کولاو روډ دی، په دې کې به ریزسټنس کمي. د ده په مقابله کې نیرو روډ دی، تنګ روډ دی، نو په کې به ریزسټنس سیوای. ریزلټ دا راغی چې د تیک وایر پیغنه وایر د هغه به ایریا کراس سیکشن سیوای نو ریزسټنس به کمي. د ده په مقابله کې تین وایر مونږ چې ورته پتلا وایو نری نو د هغه ایریا کراس سیکشن به کمي نو ریزسټنس به سیوای. که په ام سی کیوز کې راشي تیک وایر اپ یو تیک وایر دی یو تین وایر دی، لینث سیم دی، ټمپریچر سیم دی، نیچر سیم دی، کم یو به زیات هیټینګ افیکٹ پیدا کوي، په کم یو کې به زیات ریزسټنس وي. نو یاد ساتئ تین وایر ایز کمپیر ټو تیک وایر. نو ریزلټ دا راووتو زموږ سره چې د تیک وایر کې به ریزسټنس کمي او په تین وایر کې به ریزسټنس سیوای. دریم یو فیکټر ته ځو، هغه دی resistance of a conductor depend upon on its nature. په نیچر به ډیپینډ کوي. څه مطلب؟ دوه کنډکټر یا دوه وایرز به لینثونه به سیمي، تھکنس به سیمي، ټمپریچر به هم سیمي، خو نیچر به بدلی. دلته کې د نیچر نه مقصد د دغه ایټمز د دغه کنډکټر د ایټمز یا د مالیکولو ارینجمنټ څنګه دی، د هغې مطابق د څومره الکترون له اجازت ورکوي یا یې څومره منع کوي. دا به ډیپینډ کوي د دغې کنډکټر د ایټم یا د مالیکولو په ارینجمنټ باندې. اگر چې نور لینثونه به سیمي، ما تاسو ته وویل ټمپریچر به سیمي، تھکنس به سیمي، خو ډیپینډ کوي په نیچر باندې ارینجمنټ آف ایټمز. ځکه چې د الکترون څوک منع کوي په دې کنډکټر کې، خو د دغې کنډکټر ایټم یا مالیکول څنګه ارینج دي د هغې مطابق به د چا کمي د چا به سیوای. نو یاد به وساتو resistance of a conductor depend on its nature. For example, یو کاپر دی یو الومینیم دی، نو ارینجمنټ د هغو د ایټم یا مالیکولو داسې دی چې د کاپر وایر به ریزسټنس کمي او د الومینیم وایر به ریزسټنس سیوای. په دغه ټایم کې د لینث د ایریا اف کراس سیکشن او د ټمپریچر ریمین کانسټنټ. څلورم نمبر فیکټر resistance of a conductor is directly proportional to the temperature of a conductor یا wire. چې کله د کنډکټر ټمپریچر کمی نو په دې کې به د الکترونو ته یا چارجز ته ریزسټنس کمی، او چې کله دا کنډکټر یا وایر ګرم شي نو دغه الکترون یا چارجز ته به ریزسټنس سیوا شي. نو ځکه موږ وایو چې resistance is directly proportional to temperature. په دغه ټایم کې length area cross section او nature remain constant. اوس کوېسچن دا دی چې ولې، مطلب
کنډکټر کې د ګرمېدو سره څه وشي چې ریزسټنس یې واشي او کله چې ټمپریچر کمی نو ریزسټنس کمی نو دا ولي نو که تاسو خیال وکړئ موږ دا خبره مخکې هم کړې ده که فرض کا دا زموږ سره یو کنډکټر دی لیټ سپوز نو موږ الریډي دا خبره کړې ده که دا زما سره الکترون را روان دي نو دته دا ایټمونه مخې ته راځي چې دی منع کوي اوس د دې ایټمونو خپل ترمل وایبریشن د خپل وایبریشن کوي د خپل وایبریټري موشن دی اوس خبره څه وشي چې کله د دې کنډکټر ټمپریچر سیوا شي د سیوا کېدو سره د دې ایټمز یا مالیکول هغه وایبریشن سیوا شي چې وایبریشن سیوا شي نو الکترون ته لاره بند کړي مطلب الکترون ته ریزسټنس سیوا کړي نو چې څومره دا کنډکټر ګرمیږي د ایټمونو وایبریشن یا موږ وایو هغه امپلیټیوډ به سیوا شي چې امپلیټیوډ سیوا شي الکترون ته به لاره بند شي د دغه مقابله کې چې کله دا کنډکټر یخ دی نو د ایټمونو یا د مالیکولو به هغه وایبریشن امپلیټیوډ کمی نو الکترون ته به لاره آزاده ډیره مطلب ریزسټنس به ورته کمی ریزن څه شو when a conductor have high temperature then its atom have large amplitude of vibration as a result increase resistance to the flow of charges یا electrons and vice versa چې کله یخي نو بالکل د دې ریورس فینامینا شوه اوس که زه دا ټول خبرې یو ځای ته راوړم نو هغه دا شو د یو کنډکټر ریزسټنس ډیپینډ کوي په څلور فیکټرز باندې 4 فیکټرز دي یو شو لینث ایریا اف کراس سیکشن نیچر او ټمپریچر نو زه به دلته یو خبره ولیکم ایز ا سمري لانګ وایر چې لانګي تینی او هاټي کنډکټر یا وایر د ده به زیات ریزسټنسي چې لینث یې وایي نری او ګرمي د لینث مطلب لانګ مطلب چې لینث یې سیوا شو تین چې ایریا اف کراس سیکشن یې کمه شوه هاټ چې ټمپریچر یې سیوا دی نو دی به یې زموږ په دې کیس کې به د ریزسټنس سیوایي د ده په مقابله کې که شارټ وایري چې لینث یې کمي تیک وایري چې ایریا اف کراس سیکشن یې سیوایي کولډي چې ټمپریچر کمي نو کنډکټر هیو لو ریزسټنس یو خبره بله یاد وساتئ په دې کې چې دا کم فیکټر دی چې ریزسټنس از انورسلی پروپورشنل ټو ایریا اف کراس سیکشن نو سمپل لاجیک خدا شو چې ایریا اف کراس سیکشن کمی نو ریزسټنس به سیوای که ایریا اف کراس سیکشن سیوای نو ریزسټنس به کمی عام طور چې دیتا ته وایي چې دا زموږ سره وایر دی نو یاد به وساتئ په دغه کیس کې چې وایر دی نو دا عام طور به د سرکل په شیپ کې او چې سرکل دی نو د سرکل د ایریا فارموله ده پای آر سکویر نو بیا به داسې چل وکئ چې دا چې کوم خبره ده به داسې شي ریزسټنس از انورسلی پروپورشنل ټو وایر چې ده وي نو سرکل شیپ پی نو هغې ایریا فارموله ده پای آر سکویر پای خو جو کانسټنټ دی نو ریزسټنس از انورسلی پروپورشنل ټو ریډیس سکویر نو هسې د دې لپاره ولیکو که په یو ځای کې تاسو ته د کنډکټر د وایر ایکسپلین کوي او تا ته وایي د هغه ریډیس کم شو د هغه ریډیس سیوا شو یا ریډیس کم دی یا ریډیس سیوا دی نو ایریا اف کراس سیکشن نه ایکسپلین کوي د هغه ریډیس ایکسپلین کوي نو تاسو ته پته ده که دا زموږ سره سرکلي نو که سرکلي چې دا سرکل وړوکی نو ډایمیټر به یې وړوکی او ریډیس به یې وړوکی ډایمیټر د ډایمیټر هاف ته ریډیس وایي او د ریډیس ډبل ته ډایمیټر وایي نو چې تا چې وایي که تا به څوک وایي چې ایریا اف کراس سیکشن یې کمه ده نو چې ایریا اف کراس سیکشن یې کم دی نو ډایمیټر به هم کمي ریډیس به هم کمي که تا ته وایي ایریا اف کراس سیکشن یې سیوا ده تیک وایر دی نو څه چل به وشي ډایمیټر به هم سیوا شي او ریزسټنس به هم سیوا شي نو چې څنګه دلته ووي ریزسټنس انورسلی پروپورشنل دی ایریا اف کراس سیکشن ته دلته کې اوس تا ته که زه داسې د دې ځای نه ووایم یو وایر دی چې د چا ریډیس سیوایي نو چې ریډیس سیوایي نو ریزسټنس به یې کمي البته سکویر ټایم ته به لږ خیال کوئ که مثال تا ته ویلی شي چې ریډیس انکریز 2 ټایم نو که ریډیس انکریز 2 ټایم 2 چې سکویر شي 4 نو چې ریډیس 2 ټایم سیوا شو نو اټ مین دیټ ریزسټنس به 4 ټایم کم شوی که تاسو ته ویلی شي چې دوه وایرز دي لیټ سپوز یا یو وایر دی او زه ولګم د هغه ریډیس سیوا کم 3 ټایم چې دا تا 3 ټایم سیوا کو 3 چې سکویر شي 9 انورسلی پروپورشنالټي ده نو چې ریډیس 3 ټایم سیوا شو 3 چې سکویر شي 9 بشي نو ریزسټنس به کم شوی 9 ټایم دې ته به لږ خیال کوئ او څنګه چې ما تاسو ته وویل چې څنګه چې څومره ریډیس سیوایي د هغې مطابق په ډایمیټر هم سیوایي
نو تاسو دا فارموله بیا د سیم لیکلی شئ چې resistance is inversely proportional to diameter square. د ما د دې خبرې مقصد دا شو د resistance د area cross section سره inverse دی خو linear square څه پې نشته. البته که تا ته وایي چې دا وایر دی سرکل شیپ دی نو د ریډیس سره تعلق شو انورس خو په آر بله پاسه سکویري او که د ډایمیټر سره وای نو هم په ډایمیټر بله پاسه سکویري مطلب د انکریز ډیکریز به ته د سکویر ټایم نه ایکسپلین کې اوورال به موږ دا ووایو چې د یو کنډکټر ریزسټنس ډیپینډ کوي په څلور فیکټرز باندې 4 فیکټرز دي یو لینث شو یو ایریا کراس سیکشن شو یو ټمپریچر شو بل نیچر شو. امید دی چې دا لیکچر به ستاسو خوښ شوی که دا لیکچر ستاسو خوښ شوی نو بیا دا ویډیو لایک هم کوئ که چینل یو د اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو هغه سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شیر هم کړئ.